لغمان کې د سمسور لغمان په نوم دودیزه کلنۍ مشاعره د سلګونه شاعرانو، لیکوالانو او د ادب مینوالو په ګډون ترسره شوه. یا د مشاعرې ته له بېلابېلو ولایتونو راغلو شاعرانو د یووالي، وطن پالنې او فرهنګي ارزښتونو پیغامونه د شعر په بڼه له ګډونوالو سره شریکول. د لغمان اطلاعات او کلتور ریاست مسؤلین وایي سمسور لغمان کلنۍ مشاعره د ادبي او فرهنګي ودې، د شاعرانو ترمنځ د اړیکو پیاوړتیا او ټولنې ته د مثبت پیغام رسولو په موخه جوړیږي. لغمان دودیزه کلنۍ مشاعره دا چې موږ د لغمان مرکز په دې نوره کې دایره کړې ده، نو دغه مشاعرې ته د بېلابېلو ولایتو څخه ګڼ شمېر شاعران راغلي دي چې هغه د لغمان په شمول ننګرهار او کونړ او د کابل څخه زمونږ هغه مشهور شاعران دلته ګډون کړي، همدغرانګې نورو ادب مینوالو او همدغرانګې د فرهنګ او د مینوال چې انشاءالله دلته ګډون لري. بل لور ته ګډونوال شاعران او لیکوالان دا ډول ادبي غونډې ګټورې بولي او مشاعرې د فرهنګي یووالي او د ادبي استعدادونو غوړېدو او د شاعرانو ترمنځ د تجربو تبادلې غوره فرصتونه بولي. د دوی په باور شعر او ادب د ټولنې فکري ودې او د ملي ارزښتونو د پیاوړتیا مهمه وسیله ده. موږ ګورو ولسي شاعران ډېر دلته شته دی، هغوی کولی شي د ولس غږ او د ولس دردونه یا د ولس غوښتنې هم د شعر په بڼه باندې مسؤلینو ته یا په عام طور باندې شریکې کړي او دا یو نوښت دی او د خط مشاعرې د ارزښتونه دي خپله د افغان کلتور او د افغانانو دپاره، لکه څنګه چې عیدګاه ته راغونډېږو د اختر د لمونځ دپاره یا څنګه که یو جنازې ته راغونډېږو، نو په دغه د دې نه زیات تعداد باندې موږ مشاعرې ته راغونډېږو، نو دا زموږ یو ډېر دروند ارزښت دی. یو شاعر په حیث باندې زه د لغمان د سیمه ییزې حکومتولۍ نه چې په راس کې والي صاحب دی او بیا وروسته د فرهنګ په حساب باندې د اطلاعات کلتور ریاست هڅې د ستاینې وړ دي او په ډېر یو ښه مناسبه او ښه وخت کې دغه اقدام وکړو او دغه مشاعرې ترتیب کړله. یعنې دا د یو اتصال پل دی، که مشاعرې نه وي کیدای شي موږ داسې ډېر سره وپاشل شو، همدغه مشاعرې دي چې بیرته بیا زموږ انسجام کوي، راټولوي مو، نو دلته د یو بل لیده کاته کوو، نو ډېر زیات د خوشحالۍ احساس کوو. د یادونې وړ ده چې د سمسور لغمان دودیزه مشاعره هر کال د پسرلي په موسم کې ترسره کیږي چې د هیواد په کچه ګڼ مشهور شاعران پکې خپل شعرونه او ادبي کلامونه له ګډونوالو سره شریکوي. ذاکر الله همت، حریت راډیو، لغمان.